کنتم خیر امتن دعوت ورکی دا وی نور نکی خرادتم که سر سیروزاو لگا جلال تبلال رسو عالم مسئلہ سیروزا با اوشی عالم مسئلہ بلا شو خبر با تیار شی دیر روجہ کی پنڈو کی اغسی اگرزی وصف ما اکر روجہ کی کابرگان ترازای دل تراشی سیروزا با امو لگی اشرا با امو لگی قرآن با امو باورائی او طریقہ بدائی چه درس ختمیگی نوزال لپاتنگون واخلائی اپالک واخلائی اچیزون دن سروڑو واخلائی روجو واخلائی لاشے نے ذکری تبتا سبان سے جوڑا کئی دعوت کار کرو کئی ما خامو ما زیگرو کا ما خامو کا ما سوتنو کا سارو کا ازان سر راوالا درس راوس نو بیا با پاتی شی آگا که سیروزی لگه تیار کرده نو سیروزه که زن سر راوالا زد تزیمواری دی کم چه دا سیروزه دی داغ سیروزی نا چه پا پنجاب کے لگه واللہ العظیم دا سدمنه دا سوابی زیاد تے تزیمواری دا تیم زما پا دی یقین نرہی پا دی یقین نکی دا پیٹی اغسی دی گناہ پا دی پوری لاری روان دی پا دی پوری لاری روان دی کتا زم پا کتا زم زا پا کتا زا دوزخم کتا دی زا پا کتا جو پا کتا زا گولنا جلوری لا پا کتا زا لا پا کتا زا او چا دا پیٹی پیٹکوری پا شاید چولی دی روان دی پا دی مخوانی پا دی مخوانی ما آغا دیتا زم آغا دیتا زگر دا تپوس بکی کی جستا علاقہ چی قرآن ویلے کے دا آواز مرکشیتا تدر رسیدو ولی تنتا مخولیو فقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذو هذا القرآن مهجورا نلسم سپارا رکھانا نلسمی سپاری کافیر کی دا وائی و پیغمبر قامت کے رب زما دے قام زما دا چی پیٹ گری بو سخو گردے زما اتخذو هذا القرآن مهجورا دا قرآن اسپت کریو دیل نچے لوا نولا عشرا نولا سیروزا نولا گنٹا اسو لنو اتخذو هذا القرآن مهجورا از مسلمان اکرام کوا تاسر اکرام کدا مسلمان چه مسلمان تداوت دا قرآن در کئی ذل دن سنواری او دا علماء بڑیر جات قدر کو پلوڑو بایوائی دا قدر بایکو چه پلوڑو بایوائی علماء خوی چگی قرآن زدکا قرآن زدکا قرآن زدکا نو کال کی دی تباشی غد کے نخوتا نو دی روجہ کی خوتا کی رکنا روجہ کے سنگل لارشا روجہ کی سنگل لارشا زوی کیگی ونو کیگی وکنا زیب دوزہ کی علی غد زیدے استاب کی گنش تاب شنطر کی گنش شیدے گی اللہ کنتم خیر امتن امریکنی چی دو کفر سر اللہ شی دا سی پتھرہ کوائی نو دا دی تپوس با دا پاکستان نکیگی او کنا پاکستانیان نکیگی او کنا ولی دوی تداوت ندے رسیدلے دا خو دا دوزال لشیخی دا وی که یو دو دنیا یو کافر دوزخ لزی نو زما گریوان تا بلا سچی نو والی چی استعلاف دلی گریوان تلاس دالا تو سرم دا دوزخ تو سرم دوزخ تلاسا لاس ہوتا ریم ستا گریوان تلاس ناچی میرے گا چی چا تداوت ندے رسیدلے نا غوطے ورسو دا شرق نا اخوا واورا دا غرب نا اخوا واورا کم دی تشوتی وانا تالی کوئی قاف دا کوئی قاف نا اوتا لاسن ورسوا کدی نرسول نستا گردن تبا غارا ستا نغا تبا گریوان تبا لاسا چی نزل تکی استو با کامرگام که بیار تلاوشو ونو بیا وزما گریوان تلاسا چی نو دلتو تو اللہ سناتی چی کافرہ قرآن سپارت ویلے که تانجیرو مخیقی گا دل دو زختا تیرا کاگا دیو تلاس نا چی دیز مات گریوان تبا امنگا جو کمزوریو اللہ یہ دا سی کمزور ہے کہ دس سی کمزور ہے چی دوزخ پا غلان دی سوا کی بیا پروتی انور دبانی سواری تچر تنر نشوی قرآن خود تنارین توب خی تنر نشوی دیو زمان گریوان تبا راسا چی تستی خرا گدو تیسا ستا گریوان تبا راسا چی واچی دیتا منگو یوتو خاستک سر تلاس واچی نخبو گریوان خورا دماغی خبر ندا زینر کوم او دا دل روز پر ازمانی دلکیگی روز پر ازمانی دلکیگی زو دلستنی وم دا طاقت او تر روز پر ازمانی دلکیگی ازما گریوان تلاسوی ناچی جو سر اللہ اتبا دلان دیو ازمانی لپاس خوری انتبا دبانی مسوری رسو تشپک لنباری او رسو یا خود ازمانی مورو لگی چی دی حالت تا گرم او دی حالت تا دا چالیخ تو کال قرآن دا شو پا چالیخ تو کالو که دا کافر سمنش اغشن تلا پخ پلیٹین دی کنتم خیر امت اخرجت للناس دے بسورف شوش دا ماتا ہوئی
او گورا تماتے خیرون تا تے ویلی دارا یہ تاسو بہتر امت دو طول امتوننا ولی امت کے غورا الصحابتو ومن صنع مثل صنيعهم كانوا خير أمة ومن صنع مثل صنيعهم كانوا خير أمة داوكا اصحابانو دغش پک لمبر کی سیدھا تچ دوتا ہے او ددی پورا تفصیل لکھاو تفصیل تنز دکھائے نسچ نہ جوڑائی ادا ہوا غم نماری مولانا رسول کتاب کو حیات الصحابہ صحیح کری دی جہاد بوی حکایات صحابہ فضائل اعمال کے او مانا کنا اگر چیز جہاد مسئلہ ذکر شی صحابی ٹوٹے ٹوٹے کدو سبحان اللہ سبحان اللہ گورا منگا سے روزہ ہونا لگولا دیرا وری پسی روزہ کی رو مندی خبر تحرفون الکلمہ موازی تحریف بلت سینے یہ پسی بتبر راک لیا و تبرون باندے ہوئے دا تحریف دیکھنا منینا اپا بلے وارا یو اگو دمرا کار کوا منگا سے روزہ ہونا لگولا نتو دا کارو کتا لوس لاش افغانستان تا وصل افغانستان صحیح دی نالتا نظم دی لاش افغانستان تا لاش دا اللہ پارا خویوٹو پاکو چلو کنا چکارو شی تبلیغان میران را غلی دلتا الحمدللہ غطان دوستانا یو بری کوٹ یو سنزو اوش بکراچے کی دلتا را غلی زماری دول راجی کال پکال بانی زنو پاق سباب پرون بانی تلون بشام تا پایوا دلتا کی ماجیگر رکانو وقت سنغار تبوتو ٹوپا چه رسی ورسول ویرا پوری نخبانی باداز کئی اوڑا دیو کڑی ویڈاز بکای نا منگا نکو ویڈاز بکای خمخا بکای چه نکای منگا چل طرف سلتا گویو ٹوپا چه واز ادھر یہ نہیں طرف سے کہتا ڈس شروع ہوتا اگر بول بانے تو پخلاص کر ایک خسوی ملدان را لارتا کی شیخ صاحب بیٹا دیرا با نکلی ہے منگا کافی روی منگا بیشو میں بیش تندے کی طرح شکا رہا ہے کہ ڈس خودیو کو دور شکا ہے جراز دیو کو الحمدللہ داغا یو ڈس برکتو چیغا چیلا بھی افغانستان تولا بولا آغا عالم داغا یو ڈس کولو برکت مانی افغانستان تا چیلا اولا بولا داغا ڈس پا برکت چی چیلا اولا بولا دیر سلال نو دا جہاد مسئلہ شروع کرا مکی مسجد کے پا کراچے کی امامو نو دا جہاد مسئلہ اکرلا خلق راغون سو مشورہ اکرلا اے بیا بای نکای یہ قسم دے کپریدم زخوش بوشم چی دا شیح حقو اگر ضروری دا فبلو جمعہ بیا داغی فبلو جمعہ کو اوبر اسپوانی بیا داغی بیانو کو برکت نو پسی کبار رالا پیدا با نکای اے کومای اے تبلیغ نو وقتی مندا اے بس وطلے جماعت نہیں وہ باسر امامتینا تبلیغ نو وہ سماغا تبلیغ کئی جماعت تیار کی افریقی تجزی امریکی تجزی ہو جائے تبلیغ تجزی ظل مدرسوں کو کرنا خالم دا دی یو ڈس برکاتو یو ڈس دوبر زورو کو چہلا والا گولا جہاد لڑا او بیا کار کی دعوت تغدر دیور کی جہاد دعوت ور کی مجاہدین سلیمین پیدا شولا کنتم خیر امت اخرجت للناس وتنا تامرون بالمعروف اعرف المعروف لا الہ الا اللہ اعظم المعروف لا الہ الا اللہ تبری ہوئی وتنهون عن المنکر من کوي وخلق د منکرنا د شرک نه به من کوي دا شرک اعظم المنکر لوی منکر دی تامرون بالمعروف د سنت دعوت بور کوي وتنهون عن المنکر من کوي وخلق د بدعتنا تامرون بالمعروف وای بخلق ته دعوت بور کوي خلق ته بالمعروف نو معروف د جهاد لستاره پیغمبر جهاد کا قتال فی سبیل اللہ اصحابان عمرون پدی کے وقف کری وقت کری تنهون عن المنکر امن کوي وخلق دمن کېدلون رجادنا دین امن کوي تامرون بالمعروف وینا بکر خلق ته دین خبرې دین جوز نه امن کوي وتنهون عن دخيخون بوت کوي مکوي ورسره تعاون سو کوي وتنهون عن المنکر من کوي المنکرنا جدا ولي میچاجي دا مخرج وتؤمنون بالله یقین کامل بساطه الله بانی ولو من آل الكتاب لکان خیر اللہم کچھے ظلنو منی کتابیان نشبہ دولو پارا بہتر ستیز ہونے آل الكتاب کتاب والا تدعوت ورکا لکان خیر اللہم ستیز ہونے ایماندار کتابیانو کی ایماندار سے واکثرهم الفاسقون منهم دے خلقنا کہ قرآن تو لکی ستیز ایماندار دے ظلنو منی واکثرهم الکافرون اور جمہور دودو دی فاسقون دوتن کی زندہ اللہنا اکثرهم الفاسقون یو صورت دا قرآن تو دو صورتوں کی دا اکثر دا بیدینے نخالین دے اکثر بیدینے اقلیت پا دین بانی جمہوریت دا بیدینے لار دا دین لار ندا منهم المؤمنون
واکثرهم الفاسقون. تاسو بیا سورۃ حدید کی آیت ما دو پیر درې پیر لسو کنا شپاره سمات و اجتماعات. اکثرهم الفاسقون، اکثرهم الفاسقون، ډیر د دنیا دی فاسقان د دین نه وتون کی. لا یضرکم الا اذن تجدید ذکرول دنیا ته مخامخ کای په پرزول مور ولی دا زه په سر لګوي شم اذن یسلغ راسی حدیث راځي دغه خو زما سر چخی پېتی به کی وینا زبر سران کتلس لکه زبر زما سره شي تشجيع للمؤمنین. غراب القرآن لك تشجيع للمؤمنين. لن يضركم بیان کوا خبروا چلے نقصان نشر رسولتا الا ظن بیر بدر دوست پا کسپورنا الا ظن لیکن بیر تکلیف رسولنا تا یؤذونکم بشرکهم و اسماعکم کفرهم. تاستو وقبل کفر دوستی اللہ اللہ پنے کیسے سرو زمان مخل برائے اچھا سواو او خون بابا پنے کیسے اللہ رضوان پنے کیسے نبی ابو تخر کے یا پلان کے حکونی شیر اگر پیر اگر مناو بوتے خبر نہ کہ اسی چلو شوئے پلان کے بابا کنی شیر اگر بابا بیدو غربان کی پلان کے تو غرق استاد پلار استاد مورا وڑبتی انلام بلے کچھ شیر بیاتر نشو اے بابا وہ پلان کے بابا کنی شیر او دا پتان دلو شروع کرو ولی قیدہ کار مکو کنا. اکثرهم الفاسقون سپک سپوری بے باجرہ دی التکلیف بات درسی وین یقاتل اللہ ذن لیکن یوزونکم بکفرین سپک سپوری بے یوزونکم بشرکن و اسماعکم کفرین ابن جریر ہوئی اللہ وین یقاتلوکم یولوکم الادبار. تجدید ایماندار تا اک جنگی یہ سرا گردی ہوتا ہے اس کا ادبار پہ گردی تو پہ برا گردی بچوں ولم دی ڈر دوانے قوم وائزہ کہ وہ تختہ بخامہ ادھے گمو ڈر کے پما بنی وہ دور لگی وہ تختہ پما خوانے تختہ اللہ اذن یولوکم الادبار گردی بیت شاگانی ثم لا ينصرون باب مدتم نشی زہیر بشیہ ضربت علیہم الذلت والمسکنہ دل تراغلی دی کتابون پیٹی بیا پزان پر شیخ اسلیم الادبار یولوکم الادبار ثم لا ينصرون مدد دے بے امن کی نا چلے کم کل کلی کلی تبادت نو مسئلہ بیان اللہ مولا ناس تا دو ویلی ناروائی ویلی پوسٹر پا درو چاپ کھڑے وہی ناروائی دی اس دی کتابو خود لن یضرکم اللہ ظن وان یقاتلوکم یولوکم الادبار جاوے برے ونش مدد کپلے شیو علی شیدو بانی اللہ سورہ بقرہ کیوں نصیب چرت جی مندیشی الا بحبل من اللہ لیکن جو ان کے درسید اللہ الا متمسکین بحبل من اللہ. قرآن منی قرآن تغارہ کی مخیوم صلی اللہ بحبل من اللہ حبل فاصبحتم بنعمتی واذکروا اذ کنتم اعداء واعتصموا بحبل اللہ. قرآن رسول کی عقیدہ و عمل وحبل من الناس و رسول دخل کو پڑے دخل کو رسول سے ذمہ یا وہ مسلمان شنو لبے ساتھ کی یا بد مسلمان مخ کی تسلیم شنو علی ساتھ کیږي چې تسلیم شو لهم ما لنا وعليهم ما علينا پر کار دی بیا دا په سبب د دې باندې اختر شروع پر غضب د الله باندې لیکن ضربت علیهم الذلة والمسکنة خواری و مسکنت تصور دی یکفرون بیات اللہ وینیم بیا بغیر حق. سورہ بقرہ کی مولو صدی سورت کی مقبلتو یقتلون انبیاء یقتلون الذین یامرون بالقسط من الناس. انبیاء وجنین علماء تصریح غبون وجی دا مرد شریکو دی یهود پیرنگان و ذکر سراؤدیا دا غزی کرنے کرو علماء ویقتلون الانبیاء وجنی پیغمبران دا پیغمبران و وجلو اس کو پیغمبران نشے سب وجنی قیامت قرآن تر قیامت دے سو مطلب دے یقتلون یمیتون سیرهم و سننهم. غراب القرآن وی یقتلون الانبیاء یمیتون سیرهم و سننهم. د انبیاء عادات د انبیاء تاریخ د انبیاء سنتونه بوجنی هغه بمړی هغه مړ نکو جهاد نه منکر دي یاد پکې نشته وي او دا شانتا وصله ګرځول وصله توبه مې ده خدای توبه څه ضرورت ته توپک نه دی پکار فضائل اعمال پکار دی چې دا د سره نه کشل تبلیغان نه شل فضائل اعمال سره ا د شل تبلیغان نو تاسو کا قرآن نه دي سودی
وی ما خو نه دی ویلې پر شریف نه دی ویلې زه همی سلام زه پسته فضائل اعمال دې ذکر دی هغه دې زده جوړل می الله ته جوړل می الله ته خدای ما په فضائل اعمال پوکي یو زه فضائل اعمال ویل شم دې جمعه کې دې جمعه کې ما مخکې شیله چې می جوړل لاسه جوړل چې ما ته ځکه هغه جمعه ذکر شوه دې پیغام نو ما کدا دې جوړل چې خدای ما ته خپل کتاب ذکر الله دا الله را تعالی ذکر څنګه مو دا نه دي جوړي دې نه جوړي دا د جوړا کتاب نه دی دا جوړا خو هغه دې فضائل اعمال دې أي سبحان الله توبة توبة الله وضربت عليهم مسكنة يقتلون الأنبياء ولم يقل كان غرائب القرآن يقتلون الأنبياء يميتون سيرهم وسننهم پیغمبر با قرآن مخی تکاو پیغمبر يميتون بوست بالسيف زتوی سر لگا شام والله لقد جئتكم بالذبح حد استاسوا الأولون والراغلين دا دم ينزل لريكرا او بلي روان استفي کی اس بے سے اور لوگ سور دے خلاف کاو وکان یا تدنا تیتی جاتے کئی وسم جاتے کئی لذو سوان دبدو بدی بیان کنا نو خلق بوم درد من شي کنه چې خدا مونږ جون په دې بدو کې لا وشو کو دې ټول خر سیلاو کې مونږ بلاو کنه نه ست درجه شو زته ندی ټول اوسان برابر ندی دې کتاب والاونه امه قائمه یو ډلا تلک اولار پدین دا اللہ بانی مضبوط پدین قائمتن پدین مضبوط قائمتن علی الحق یوڑا لگا سلا چی قائمتن علی الحق نو مطلب بلتا شیومن امم اسردنا چودی چاو دا حق نا خلاف روان دی اقتبان اسمانی کتابنا یتلون آیات اللہ اغدی امتن یو مضبوط جماعت تے قائمتن اکلک اولار پدین یتلون آیات اللہ دولولی آیاتنا دا اللہ بلکم پا خلق پخپرخی فاقبلوا من ذكر وبنتم يتلون آيات الله دولولي مواظبة على أمر الله ندي پابندی انا الليل لشتے پیسو کیوم او دا شانتا دروزیم وهم يسجدون ينقادون لكتاب الله ازو تابیر يصلون لأن التلاوة فمانزکی کی سجدہ کی ہونے کنا مانزکی کے سجدہ کی توم کئی کمال رضان یؤمنون بالله والیوم الاخر دا اللہ سو صاحب ذکر کی ایمان دے پا اللہ پر از آخر قطر الایمان طرفون ذکر کر کلتی مراد دی خونکی نور طویل معروف دا دین دا خبری ذکر دا قرآن از ذکر دا سنت دا پیغمبر اسلام پر طول جن کی یا مرون بالمعروف عمر کی تو خونے دا دین دا خبری پیغمبر خود توری سر رالے گئے شیو دا رسول علیہ السلام نا پاتے و رسول معلومے کنا نکنی معلوم زبا سن غیر پاتے وی توری پاتے وی دالو نہ پاتی واللہ پیسے نہ پاتے پیسے نہ پریس ما ترکنا صدقہ زمانگ نے چیز پاس شو صدقہ پیسہ تو کی شرے بشرے نہیں دا فوم بشرے نہ دا بلت بشرے شرے با انیو با پاسا کانیو بدلان دیکھا ضرورت پانو نو سرط بیکی خودلا و پاتی شوی تینا توری دی پاتی شوی تینا نیزی دی او دی سنگی اچھا سرط اسفن پیلی دا دے پاتی شوی دالونا تینا پاتی شوی دی جنگی اسلحہ دے ویدو پیغمبر سنت پانم تاومن دو پیغمبر سنت دا خود میرا دا پاتی شوی اسانا و بیر تا بینکونی کی پاتی کی روپای جمع جوڑا دا فیقتلو ندائی ذکر کر یتلون آیات اللہ وهم یسجدون ایمان دے پا اللہ پر از آخر اخونا کی در دین دا خبری امانا کی خرد دے بی دینینا مکو جاز خلاف مکو مجاہدین تو دعاو کا اللہ تے کامیاب کا ویسارعون فی الخیرات اور تروار کے بکولو سزمنو کے دلغتان دالویان من الصالحین دید کرک نیکانونا اس سے تصالح ہوئی اولئک من الصالحین وما يفعلوا من خير فلن يكفروه او صافی ذکر کولا یو صفت امه درم قائمه درم یتلون صلورم یسجدون انزم یؤمنون بالله شپغم یامرون بالمعروف اتم ینهون عن المنکر نهم یسارعون فی الخیرات لس من الصالحین دا 10 صفات ځان کې پیدا کول په دې نه کارونه صرف پدا کار باندې نه څه چګنی اما يفعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين سرورم قانون اول قانون عقیدہ قرآن کا دیم قانون عمل سنت کا دریم قانون خلق دغه طرف تو والا قرآن سنت طرف تداوت ورکا نو سرورم ذکر کی ذل فان تیار کا ذل تیار